زلمی خلیل زاد یو بار بیا د اپریل له یوویشتمې د می تر یولسمې افغانستان، هند، پاکستان، قطر، روسیې او برټانیا ته د سفر موضع پښو کړي دي. خو په داسې حال کې چې د دوهې غونډه لغوه شوې او د بین الافغاني ډیالوګ د معمولي څرک هیلې هم ورسره تتې شوې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي خلیل زاد به دا وار د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو د حل لارې راایستلو لپاره هڅې وکړي. له افغان ولس او چارواکو سره به سلا مشورې کوي تر څو ټول لوري بین الافغاني خبرو او د سولې وروستۍ هوکړې ته وهڅوي. اما دا شپږم اووم ځل دی چې خلیل زاد د افغانستان د سولې لپاره سفرونه کوي او کابل ته په راتګ یې هر وار ټینګار په بین الافغاني حل وي چې تر اوسه دا کار نه دی شوی. ولې د افغان کشالې د بین الافغاني حل لپاره د خلیل زاد هلې ځلې نتیجه نه ورکوي؟ سلامونه، نن تودو خبرو کې په همدې ټکي بحث کوو. زه سعید شینوار یم. سټوډیو کې راسره مېلمانه دي د حقوقي او سیاسي چارو شنونکي ګلرحمان قاضي، د پوهنتون استاد سیمین حسن ساده او د سولې او بشري حقونو د موسسې مشر نظام الدین کټوازی. درې واړه سره مشي په خیر اخلي. تاسو نکره پیل کو قاضي صاحب، د خلیل زاد وروستۍ هڅې دواړه خونه لري چې یو خو د امریکا او د طالبانو توافق دی، بل هغه وایي چې زه دې لپاره کوشش کوم چې یو بین الافغاني حل وویستل شي او ټول لوري دې ته وهڅو. دغه بین الافغاني حل په باره کې د ده هلې ځلې څنګه ارزوئ؟ تر اوسه پورې ولې نتیجه نه ورکوي؟ بریالۍ هڅې دي که ناکامې هڅې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خو زما سلامونه تاسو ستاسو همکارانو منې، ستاسو د رسانې د لارې ګران هېوادوالو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. دې کې شک نه شته چې افغانستان څو لسیزه جنګ کې واقع شوی دی او دا داسې زر که موږ توقع ولرو چې اوس په سوله دې بدل شي، دا به لږ دغه په مهال باندې د خلیل زاد هلې ځلې د ستاینې وړ دي او ملموس نتایج شته. ځکه تاسې وینئ چې مثلا بین الافغاني حل په برخه کې زه ستا خبره نیسم، د ده د هلو ځلو ملموس نتایج تاسې وینئ؟ بله، ډېر ښه. د ده د هلو ځلو ملموس نتایج دا دي چې دغه ابر قدرتونه خواستن او بهرني ملکونه پرونه پورې د افغانستان په خاوره کې د نظامي تقابل لپاره خپل نظامي تحرکات درلودل. صحیح. او اوس دا ټول هېوادونه د سولې آواز لري او د سولې لپاره هلې ځلې کوي او خپله هماهنګي ښیي. او د دې ثبوت دا دی چې کله بین الافغاني د سولې ملي تحرک دلته را جوړ شو، د کرزي صاحب په مشرۍ او مسکو ته سفر وکړو، هلته په مسکو کې تاسو ویلي چې دا بین الافغاني مذاکرات په ډیر ښه شکل باندې، یعنی په دې معنی چې مخکې دې چې مذاکره وشي اول پخلاینه رامنځته شوه، یعنی په څو دقیقو کې داسې یو حالت رامنځته شو. تا به ویل چې اصلا کوم اختلاف مخکې نه و او مخکې هیڅ نه دي واقع شوي. نو دا خپله ورپسې وګوره چې هلته دا په دې اعلامیه کې یا ته نتیجه یا تصویب کې دا راغله چې بله غونډه به په قطر کې کیږي، ورپسې به بیا په ازبکستان کې کیږي. دغه ملموس نتایج دي چې د بین افغاني مذاکراتو په رابطه باندې د خلیل زاد حل ځله نتیجه ورکړه. نتایجو کې خبرې شته دي، مثلا د مسکو غونډه دلته چې د حکومت له خوا نه یو ډول رد کړی شوه، یا مثلا د دوهې ناسته چې یو دوه نیم سوه کسان ورته برابر کړی شول او هغې باندې جنجال راغی چې نه مراځئ. دا یعنی یو ډول خلیل زاد چې د دې ځینه ځي چې راځي او فضا برابره کړي، بیرته چې ځي هر څه ګډوډ شي ورپسې. دا خو باید ومنو چې زموږ سیاسیون مشکلات لري او مشران اکثریت دا مشکل لري او دې مشکل یو اساسي وجه دا ده چې هر شی د ځان دپاره غواړو. که موږ خپل ملک منافع باندې متمسک شو او د ملک عام منافع زموږ دپاره معیاري، بیا دغسې اختلافات نه رامنځته کیږي. او حکومت هم په دې رابطه کې سیاسي بصیرت درلوده، چون حکومت سرپوخ دی، اول ضرورت د ټولو نه د سولې په اړوند حکومت دی. حکومت باید د دې هلو ځلو استقبال کړی وای، د دې حمایت کړی او دې ته لا زیاته زمینه سازي کړې وای. ډېره مننه. تاسو ته راځو کټوازی صاحب، آیا په دې واقعیت سره لکه څنګه چې قاضي صاحب وایي، زلمی خلیل زاد د بین الافغاني حل په برخه کې یو بریالی ماموریت روان کړی دی که ملاحظات ورباندې لرئ؟ د لوی خدای په نامه تاسو ته او محترمه مېلمنو ته ستاسو لیدونکو ته سلامونه. بلې، زه ګمان کوم چې د خلیل زاد کوششونه ډېر د ستاینې وړ دي او د لکه څنګه چې قاضي صاحب وویلې دا موږ محسوسوو
لمړی تر ټولو مهمه خبره دا چې د طالبانو سره د دوی مخامخ مذاکرې کول دا هم د دوی د کوششونو په نتیجه کې ممکن شول. هغه اړخ دی چې د امریکا خپل موضوع خپل ورکو اوس دوی ویلي دي چې مثلا زما ټینګار زیات پدې دی طالبانو سره خبرو کې هم چې بین الافغاني حالته کې نه حکومت سره کې نه یا افغانانو سره کې نه خو تر اوسه پورې دغه موږ وایو چې ملموس نتایج ورکړي دي کوم دي هغه نتایج ګوري که تاسو متفکر کړئ خلیلزاد او د امریکایي حکومت بلکې د نورو غربي حکومتونو په ګډون باندې همشه دوی د په دې ټینګار کړی د ملګرو ملتونو د نماینده په شمول باندې چې د افغانستان د حکومت سره مخامخ خبرې کول ډېر حتمي شرط ده. دوی څو څو واره دا خبره تکرار کړې ده لیکن اوس مشکل په کوم ځای کې ده. زه دا فکر کوم چې د افغانستان مسله چې ډېره زیاته مغلقه سوله پیچلې سوله په دې کې یو لوی الاتحاد ده چې دلته درې ډېرې مهمې قواوې په یو ډول په دې کې ښکیل دي مخامخ یا په غیر مستقیم ډول. له یو طرفه د افغانستان حکومت او د بلمنلی ټولنې په منځ کې کتا چې دوی د دریز وګوري دوی په منځ کې ډېر تفاوت نشته. دوی ډېر سره نږدې شوي دي. دواړو طرفونه یې په دې باندې ټینګار کوي چې د افغانستان حکومت باید د سولې په خبرو په مذاکراتو کې مرکزیت ولري. او دا د یو مرکزی د نماینده دولت په حیث باندې د مقابل طرف سره باید په خبرو کې شامل وي. دا خبره په یو لسم د مارچ د ملګری ملتونو د سکیورټی کونسل په مجلس کې هم دا یاده شوه او هلته د ملګری ملتونو نماینده په افغانستان کې دا خبره ټولو ډېره واضحه کړه او په دې ټینګار وکړ چې د افغانستان حکومت باید مستقیما له طالبانو سره په خبرو کې ښکیل شي. له دې نه بغیر چې توسه نه دي شوی دا خو دې کوششونو ته ادامه ورکړي. یعنی دا معنی دا لري چې تاسو اوریدلې دي چې د امریکایي حکومت او نورو هم دا خبره کړې ده چې که څه هم د دوهې دغه وروستۍ خبرې شاته وځنډېدلې اما د دې شاته ځنډ مطلب دا نه ده چې موږ له دې څخه مایوس پاتې شو. دا یو پروسه ده ډېره مغلقه پروسه ده او ډېرې زیاتې خواوې پرې کې شاملې دي نو ځکه باید موږ دا امید له لاسه ورنکړو. امکان لري چې په ډېره نږدې آینده کې بیا هم دا خبرې سر ونیسي. له بلې طرفه چې درېیم اړخ یې چې غوښتل مو اشاره ورته وکړم او په هغه کې مشکلات اصل دلته موجود دي چې هغه زموږ تاسو په داخل کې سیاسیون دي یا سیاسي رهبران دي چې دوی په یو ډول په غیر مستقیم ډول په دې مذاکراتو کې شامل دي. لیکن زه په ټولو باندې دا تور نه لګوم خو په ډیری داسې مشرانو تاسو لرو چې که څه هم دوی په ظاهره دوی نه غواړي هېڅکله دا نه دي ویلي چې موږ د سولې څخه ملاتړ نه کوو خو دوی په حقیقت کې د سولې طرفدار دي. دوی په یو شکل سره د سولې د بهیر په وړاندې باندې مشکلات ایجاد کوي. د مثال په ډول داسې یا دوی مختلف انګیزې لري مختلف هدفونو څخه غواړي ځان ورسوي او یا مختلفو تاکتیکونو څخه کار اخلي نو دا اوس یو دی هغه ته ضرورت لري چې په دې باندې موږ پوسو دا تشخیص کړو چې څوک څه انګیزه لري څوک کوم هدفونه غواړي چې ځان ته ورسوي او له دغو خلکو سره باید څه ډول برخورد وسي څه ډول کولای شو باید ملي ټولنه د افغانستان حکومت چې دوی د سولې مذاکراتو ته په واقعي ډول تمایل ښکاره کړي او همکاري وکړي. ډېر من هغه سیمین یادونه وشوه چې د برخورد یادونه وشوه چې زما په اند باندې د خلیلزاد د پاره باید تر ټولو اسانه کار باید په افغانستان کې د ټولو لوریو ترمنځ د واحد نظر رامنځته کول ځکه ولسمشر په خپله وایي زما 250 کلن انډیوال دی. حامد کرزی وایي چې زما هم دومره انډیوال دی. د جهادي ډلو سره هر یو سره ځانګړې رابطه د جهاد په وختو کې لرله او دوستي ورسره لرلې ده. یعنی په افغانستان کې چې کوم لوري دی د افغان حکومت چوکاټ کې چې کوم لوري دی دغه لوري سره د هر یو سره بېله انډیوالي تیره شوې ده. اما اوس لیدل کېږي چې تر ټولو سخت پړاو د ده د ماموریت همدا دی چې همدغه افغاني لوري سره یوې خولې ته راولي یا واحد نظر د دوی ترمنځ رامنځته کړي. څه وجه ده ولې خلیلزاد تر اوسه پورې واحد نظر د افغان سیاسیونو ترمنځ رامنځته نه کړی شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حضور شما جناب شینواری صاحب، جناب استاد بزرگوار، قاضی صاحب و کتوازی صاحب و بیننده های ارجمندی که در این ساعت ما را میبینن و میشنوند، سلام های صمیمانه خود عرض میکنم. ببینین قضیه صلح و جنگ افغانستان، در رابطه با جنگ افغانستان رئیس جمهور ترامپ حرف خوبی زد، گفت جنگ مسخره است جنگ افغانستان. واقعا تضاد منافع متقابل و
رقابت‌های دوامدار سیاسی، اقتصادی و نظامی کشورهای زیردخل در قضیه افغانستان از همسایه گرفته تا کشورهای منطقه و کشورهای جهان سبب شد که جنگ افغانستان تا امروز با قربانی دادن‌های بیشمار ما به یک نتیجه پایانی و یک خط پایانی نرسد. و ما می‌خواهیم بگویم که صلح افغانستان با این روندی که شروع شده، با این پروسه‌ای که آغاز شده و تا امروز می‌بینیم که در مراحل متوقف میشه، در مراحل با چالش‌ها و بنبست‌های مواجه میشه، هم از طرف جریان‌های درگیر و هم از شاید در اثر بی‌توجهی و یا اعمال فشار بیشتر و یا اعمال نفوذ و یا پیاده کردن سیاست‌های خود کشورهای زیردخل تبدیل شده به یک در واقع صلح مسخره، یک روند مسخره صلح که مصداق عینی از این ما همین چند روز قبل که باعث به تعویق افتادن مذاکرات قطر شد، مذاکرات سرنوشت سازی که واقعا یک نقطه خوب آغاز بود برای شروع دور رسمی مذاکرات که در اونجا ممکن به توافقات خوب دست میافتند، لیست 250 نفری اعضای تیم شرکت کننده و عدم تفاهم و یک توافق ملی اندیشانه در رابطه با این تیم. حالا که چرا آقای خلیلزاد نتانسته این مسئله را در واقع این توافق و تفاهم را ایجاد بکنه؟ آقای خلیلزاد یک دیپلمات کارکشته است، در اکثر مأموریت های صلح و جنگ در کشورهای منطقه نقش بسیار مؤثر خود ایفا کرده، اما برگردیم ما فکر میکنم سیمی سرا پا خپلا در امریکا در پارده در پا نقش باید نغیو اگر نقش باید نغیو در افغان سیاسون سرا مخا مخ یا در افغان سولی در بین الافغانی حل در پارده چی دیکم دیالوگ در پارده حدسی کهی اگر باید نغیو همیر میخواییم ارز کنم او با تمام تجارب که در مأموریت های صلح خود یا مأموریت های سیاسی داشته متاسفانه میخواییم با توجه به اکثر عوامل داخلی در درون نظام ما که برمیگرده به او فرهنگ ناپسند رایج در افغانستان، فرهنگ عدم همپذیری و فرهنگ کشمکش و جدال و رقابت و صرف هزینه های گزاف مادی و جانی در خود داخل افغانستان به نفع اقتدار شخصی و انحصار کردن سیاست و تکروی در حاکمیتی که در اختیار قدرت حاکم است، اینی سبب شده که آقای خلیلزاد در ماموریتش در افغانستان هم با بنبست مواجه شده. اما این مواجهه این تصدی به واری است چه خلیلزاد ماموریت در بین الافغانی حل در ایستلو په برخه کی د بنبست مواجه نشده، یعنی منظور این بود که مذاکرات در یک مرحله بسیار خوب و اساس رسیده بود، در این مرحله ابتدایی که میشد یک تفاهم ابتدایی صورت بگیره، متاسفانه اختلافات در داخل و عدم موجودیت اراده قاطع سیاسی و باور ما هم از طرف جناح حکومت، جناح حاکم بر ارگ، این سبب شد که بحث پروسه سال را و یا تحت فشار بین المللی و فشار آقای خلیلزاد این تیم مذاکره کننده را به گونه چینش بکنه که خود باعث از این شود که بدون این که دیگر تلاش دیگه این صورت بگیره این مذاکرات به هم بخوره. حالا آقای خلیلزاد من میخوایم تاسف بخورم به این که چرا ما افغان ها از تاریخ گذشته عبرت نمیگیریم و در دور ریاست جمهوری 2014 هم ما در حد از اختلاف و کاربرد تقلب و فساد در تعیین سرنوشت و انتخابات ریاست جمهوری رسیدیم که مجبور شد یک فرد از خارج از مرزهای کشور، از جاهای خیلی دور وزیر خارجه آمریکا بیاید و بین ما در واقع یک توافق ایجاد بکنه و پایه یک حکومت غیر قانونی را بر ما بگذاره، و این سبب شد که امروز هر چی بحران دیگه ای را که ما شاهدش هستیم و میبینیم و در مذاکرات هم به جایی نمیرسیم، همین خشت اول گرم نهاد معمار کش تا سریا میرود دیوار کش. و میخوایم عرض بکنم که امروز هم ما چرا از تجربه 5 سال حکومت وحدت ملی تجربه نگرفتیم؟ چرا به اون اجماع ملی و تفاهم ملی نرسیدیم تا باز منتظر باشیم که یک کس دست یاریگر دیگه باز از اون جاهای دور که حالا من اهداف و نیاتش هم به خدا معلوم است، دست خلیلزاد به اهداف و ارادی بنشکل داریم شک. خب به هر حال
ولی تاسو د خلیزات په اهداف او غیر اهداف باندې شک لري؟ شک خب به هر حال در افغانستان محل تقابل منافع کشورهای مختلف هغه شک چې د ملي امنیت شورا مشاور د کړو هغه سیو شک لري؟ نه خیر نه خیر، ما بحث میز که امریکا با توجه به سیاست های خودش و منافع خودش در منطقه و در سطح ملی خودش میخواد این جنگ را به پایان برسانه، میخواد فرزندانشان را به خانه هایشان برگردانه. هدف اصلی این است. بحث ما این است که ما چگونه از این سیاست امریکا به نفع استقرار صلح در داخل کشور استفاده بکنیم که تا حالا این اراده وجود نداشته و باز در حد از تقابل و اختلاف رسیدیم در اثر سیاست های تکروانه و انحصارگرانه قدرت حاکم و نادیده انگاری جریان های سیاسی و جناهای دیگر زی داخل در قضایای سیاسی و اجتماعی افغانستان که منتظریم باز آقای خلیلزاد بیاید و این بار یک تفاهم را ایجاد بکنه و این واقعا ما به عنوان یک افغان واقعا که عرق شرم به پیشانی ما میشینه و امیدوار هستم که سیاسیون ما و حکومت دیگه واقعا از این درس گرفته باشه. قیسی بدلت اشاره وشو چې امریکا ولسمشر ترامپ د افغانستان جګړه مسخره وبلله، اما سیمین ویل چې د سولې پروسه هم یو ډول مسخره باندې بدلیدونکې ده. فکر کوی همداسې ده، د افغانستان د سولې پروسه مسخره شوه؟ که مسخره ده څوک غواړي چې دغه پروسه مسخره ورنه جوړه کړي او پدې دې چې مخته لاړه شي خنډونه پکې واچي؟ د جنگ په رابطه در سره موافق یم چې نه تنها مسخره ده جنگ، بلکې یو فاجعه ده. نه تنها دا ملي فاجعه، اوس معلومه شوه چې دا منطقوي او بین المللي فاجعه ده، ځکه دا ملکونه چې اوس راځېدلي دي چې په افغانستان کې سوله راشي، د ټول د افغانستان د جنگ د فاجعې خطرات په سترګو ولیدل چې دا ضرر ټولو ته ده. اما سوله فاجعه دغه نه ده، مسخره نه ده. سوله یو روان دی او ډیر ضروري روان دی او دا په دې د ټولو افغانانو فرض دی. خو دوی وایي چې مسخرې سره مخ کړی اجازه راکړه، د افغانانو لپاره یو فرض دی، بلکې راس الفرایض دی سوله. خدای پاک ورته وصل او خیر ویلي. په هم حال دا چې مشکلات راپیښ شوه، دې مشکلاتو کې شک نشته دی. دا مشکلات د افغانانو عام ولس ترمنځ نه دي، هغه چې د جنګ قرباني کیږي هغه نه دي، د هغو ترمنځ دا نه دی، بلکې دا د بعضې سیاسینو ترمنځ دی چې دا مشکلات رامنځته کیږي. او تاسو به خبر یاست حتماً چې دا چې خلیزات راغلی و په هر کې چې کومه غونډه وه تر کوم حده پورې چې زه خبر یم، په واضح ټکو یې ورته ویلي وو چې تاسو د افغانستان د هغه ولس چې د جنګ قرباني کیږي نمایندګي نه شئ کوی او نه یې کوی. نو خو کینی خو همغه سره خلیزات هغوی ته دا خبره کینی موږ سره خبره همدا اوري. زه مې جمله تمامه کړم. نو خلیلزاد په ادامه د خبرو ورته ویلي وو چې تاسې هیڅ یو زوی په جنګ کې نه مري، ستاسې منافع ټولې محفوظ دي، تاسې د خپلو منافعو دپاره فکر کوئ، د خپل ځان په رابطه فکر کوئ، نه د افغانستان په رابطه. نو دا ډېرې سختې ټکي دي چې ویل کیږي او خطاب دی چې د سیاسي مشرانو ته کیږي. اوس باید از موږ سیاسي مشران لږ په خود راشي او لږ د آینده تاریخ ته فکر وکړي چې آینده تاریخ د دوی پسې شته او دا تاریخ قضاوت کوي، آینده نسلونه خپل قضاوت لري. نو حداقل که دوی په دغه وخت کې دومره وکړي چې د خپلو شخصي ګټو نه تیر شي، د افغانستان عامې منافع په نظر کې ونیسي او د خپله ګذشته جبران کړي او په آینده کې حداقل د آینده نسل چې دا د افغانستان بې بدیله وارثین د افغانستان دي او بې بدیله سرمایه د افغانستان ده، دا آینده که افرین پې نه وایي نفرین هم پې ونه وایي، دا بالاخره دوی تاریخ غواړي که نه غواړي. زما دوی ته سپارش دا دی، د دوی نه مې غوښتنه دا ده، د دوی نه مې خواهش دا دی چې خاصتاً حکومت، ځکه حکومت په راس د دې قضیه کې واقع دی، تاسې وګورئ چې یو روانه پروسه حکومت دوه وارې دا سپوتاش کړه. یو وارې چې خپله استازي ولیږل، مشران یې ولیږل، په هغه کې حاجي صاحب دین محمد چې یو عزت سړی دی مسکو ته یې ولیږه، هلته طالبانو سره کېناستل، عکس یې ورسره واخیستل، عکسونه یې واخیستل، یو ځای سره مونځونه وکړو، ټولې خبرې بېرته چې راغلل، هلته حکومت ویلې دا زموږ استازي نه دي. خیر څوک وو چې هلته تللي وو؟
ګور خپل ځان د دې پروسې نه وایست کني هماغه ته مذاکره د حکومت سره شروع شوی وه خو په یو شکل شروع اوس به نور هم پیاوړی شوی وه یعنی تاسې وایئ چې حکومت هم خپله برخه دغه پروسه یعنې زیاته برخه د حکومت ده چې د دې پروسې په وړاندې خنډ واقع کیږي دا چې ولې واقع کیږي دا مخبل البته واضح ټکي دي چې تاسې هم پې پوهېږئ ټول ولس پې پوهېږي ولې سیاسیون خپلې ګټې لري همداراز حکومت څه شی لري چې سبوتاژي حکومت خپله بقا لري حکومت په سوله کې نور خپل ځان نه ویني حکومت دغه حالت ته ترجیح ورکوي نسبتا حالت ته چې بیا دې پکې هیڅ نه وي د حکومت پکې زوی نه مري د حکومت پکې کور نه ورانیږي او حکومت پکې ټول هغه امتیازات چې شته د هماغه امتیازاتو نه پکې استفاده کوي تر څو چې دغه حالت دوی وایي چې موږ به یو که دا حالت را د منځه لاړ موږ به نه یو دغه عدم اعتماد حکومت وایي چې مثلا ارګ وایي چې موږ سوله باعزته نه وینو یا اجرایه ریاست اجرایه رئیس یو وخت کې وویل چې طالباني نظام مثلا کېدای شي راشي داسې مسله تاسې پکې څه وینئ سوله کې زه پکې اسلام وینم اسلام صدر اجازه راکړه صدر د اسلام کې په صلح د حدیبیه کې چې د کفارو سره سوله وه مسلمانانو تنزل وکړه حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې محمد رسول الله ملکی خیر د چاغ وایي چې ملکی نو که داسې راشو دا تاریخ وڅېړو تاریخ کې سوله تنزل دی نه امتیاز خواهي دا تنزل یوازې د افغان حکومت لپاره نه د طالبانو دواړو لپاره ویل چې کله چې سوله وایو خو د جانبینو ترمنځ دواړه باید تنزل وکړي بل طرف ته چې راشو د همدغه خپله د حکومت وایي ناګانې تاسې د رسانې د لارې نشر شوي چې ډاکتر صاحب اشرف غني وویل چې زه بې قید و شرطه سوله غواړم او چې په هر ځای کې زه کینم او زه ورسره دا مذاکرات کوم نو ولې دا د مسکو دغه باندې اعتراضات درلوده ولې د قطر دغه سپوتاش کړو دا خو دا خو هغه شیان دي چې ثبوتونه دي او دا ثبوتونه دوی خپله ورکړي د رسانو ته یې ورکړي ملت ته یې ورکړي او تاریخ ته سپارل ډېره مننه بېرته تاسو ته راځو کټوازیا صاحب څوک د بین الافغاني هلې ځلې سبوتاژي حکومت پخپله طالبان او که سیاسیون افغانستان کې دننه مثلا حکومت چې کومې هلې ځلې کوي سیاسیونو دا اوس لویه جرګه مسله شوه سیاسیونو وویل چې تحریم تقریبا ډېرو تحریم کړه یا د 250 نفري لیست خبره شوه چې په خپل افغانانو مور پورې وخندل یا طالبانو وویل چې دا دغه دی واده دی بیرته طالبانو هم داسې یو لیست راولېږه د قطر د حکومت له لارې نه چې هغه هم 240 کسان وو معنا ده ښه څو یو سلو څو څلوېښت کسان صحیح نو تاسې کله ته وایي ښه ګورې د ظاهره خو مخکې م عرض وکړه اوس چې داسې څوک نشته په افغانستان کې چې وایي زموږ د سوله نه غواړو او دا خو ظاهر خبره ده اوس په حقیقت ته چې میدان د مسله راغلې ده توپ د میدان منځ کې خبره د ټولو زی دخل خواو پکې اتمن یو عیب او یو نیمګړتیا پکې شته ده زه به اول بین ملي ټولنې څخه را شروع کوم صحیح ما مخکې وویل کنه چې بین ملي ټولنې تر اوسه پورې په شمول د سکیورټي کانسل په غونډه کې په شمول د امریکا د چین د جرمني د انګلستان د حکومتونو په نمایندګانو ټولو په یو خلو باندې دا خبره تایید کړه چې په افغانستان کې بل لار بغیر سولې نشته او د سولې مذاکرات باید د افغانستان د حکومت او د طالبانو په منځ کې باید وشي چې د افغانستان حکومت یې مشرتوب وکړي د افغاني دغه لارې نه کنه له لورې نه ښه اوس نیمګړتیا په دې ځای کې دا ده چې دوی خبرې د دوی خبرې صرف د خبرو په سطح کې پاتې شوي دي دوی تر اوسه پورې بین المللي ټولنه نه ده قادره شوې چې د دې سولې د استحکام او د تحقق لپاره یو ستراتیژي ولري موږ په نورو ملکونو کې داسې تجربې لرو مثال په ډول تاسې تجربې د سومالي راواخلئ تاسې د سریلانکا تجربې ته وګورئ دغسې ناکامې تجربې مثلا په انګولا کې وسولې په رواندا کې وسولې چې هلته د ملګرو ملتونو تر قیادت لاندې انتخابات وسول په 1992 کال کې لیکن هلته مخالفینو دا ونه منله نتیجه یې څه شوې سوله نتیجه یې دا سوله چې 300,000 کسان هلته په غذای کې ووژل شول د هغه نه وروسته یعنې تاسې وایئ چې یو ناکامه بله تجربه هم روانه ده ټولنه د دې مخه ونه نیسي او یو مکمل ستراتیژي د دې لپاره طرحه نه کړي ته نه د خبرو په سطح نه شي دوی په مجلسونو کې کښېني او دا خبره تایید کړي بلکې باید دوی عملي ستراتیژي باید وړاندې کړي
د افغانستان مسله د سولې مسله موافقت ته ورسي نو دی باید عملی ګامونه پورته کې یو روښانه خلیلزاد خلیلزاد چې دا قطر ته بیا سفر وکړي افغانستان ته هند ته پاکستان ته برېټانیا ته روسیې ته د سفرونه د حالې دا یعنی داسې سولې چې هغه د لنډمهاله یا مثلا سوله دې ورته نه شو ویلی کمه چې دا کفایت نه کوي د خلیلزاد کوششونه د امریکا د حکومت پالیسی ده خدا دې بین ملي ټولنې او د ملګرو ملتونو په سطح باندې یو پالیسي نه ده چې هلته یو همغږي شي او نور ملتونه او نور حکومتونه هم له هغوی سره څومره خطرناکه ده چې ملګري ملتونه پکې نه وي او امریکا په خپل سر باندې نه بلکل دا هېڅ سولې ته امکان نه لري چې هغه ته ورسېږي موافقت ته همدغه یې سولې بوی نه احساسوي زه فکر کوم چې دا ډېرې کمزورې هڅې دي او کمزور ستراتیژي ده د یوه محکمې یوه ډېرې متحدې ستراتیژي ته د جهان په سطح باندې ورته ضرورت ده خصوصا د هغو قوي ملکونه لکه چین روسیا امریکا انګلستان ده نو له بل طرفه وګورئ ما ویل چې په هره شکل خوا په دې کې یو نیمګړتیا لري د افغانستان حکومت هم لکه دوی چې وویلې زما په ګمان سره د دوی نیمګړتیا او هغه په دې کې داسې دوی د دې خبرو په جریان کې په خپلو منځونو کې هماهنګي سره نه لري تاسې اورېدلی دي چې د رئیس اجرایه او د جمهور رئیس په منځ کې اختلافونه بار بار راپورته کېږي دا د عدم همکاري او د عدم لویې جرګې په اړه حکومت جرګې د ټولو مسلو خصوصا د سولې په اړه دا د دوی په منځ کې یعنې هغه همغږي یا کوارډینیشن نشته پکې دا یو ډېر لوی ضعف ده دوی باید خپل هغه ته متوجه شي له بلې خوا وګورئ چې د طالبانو هم بغیر د مسکو له کنفرانس چې یو مثبت ګام وشي په مخ واخیستل شو حد اقل دومره امکان پیدا شو چې د متخاصمو قوو په منځ کې مخامخ کېناستل وشولو او یوه مقدمه وه یو فرصت و که څه هم هلته ډېرې نورې خبرې وشولې چې هغه ورته ضرور نه وي لکه مثلا د باقت حکومت ایجادول او ځینې نورې خبرې اما په ټوله کې بیا هم دا غونډه ډېره مثبت غونډه وه له هغه نه راوروسته طالبانو کوم بل داسې یو محسوس او مثبت ګام نه دی اخیستی د سولې په لور بلکې برعکس دوی خپلو جنګونو ته او خپلو تخریبونو ته نور هم قوت ورکو او تاسې وینئ چې نوې د پسرلني هغه اعلان کړی دي عملیات یې اعلان کړي دي او څومره تخریب یې وکړ څومره انسانان په دې کې ووژل سول دا خو یو منطق دا لري دا صحیح ده ځکه چې دوی غواړي چې د سولې په مذاکراتو کې له یو قوي موقف سره راشي او هلته خپل زیات امتیازات ځان ته واخلي په هر حال لیکن د یوه منفي خبره ده راغلو اصلي لوبغاړي ته سیاسینو ته په سیاسینو کې زموږ متاسفانه چې دلته یو اتحاد نشته او له بلې خوا دوی د خودخواهي او د جاه طلبي په مرض گرفتار خلک دي له بلې خوا شاید له دوی سره دا ترس او ویره موجوده وي چې احتمال لري چې په یو وخت کې له موږ څخه د دې پوښتنه وسي چې موږ په تیرو وختونو کې کله چې موږ قدرت او توان هم درلودو او سیاسي ځواک هم په لاس کې وو موږ د خپل ځواک څخه څه ډول استفاده کړې ده اقتصادي سیاسي او نور دا احتساب د احتساب غوښتنې وخت راځي دا به که نن وي که سبا وي که سبا نه وي خو یو وخت به حتما له دوی څخه دا پوښتنه کېږي احتمال لري چې دوی له دې ترس او وهم څخه نه وغواړي چې سوله راشي بلکې په یو ډول دا غواړي چې زیاته فیصدي د سولې د بین الافغاني حال د هلو ځلو د تخریب چا خواته مسؤلیت ځي زه فکر کوم چې زیات دا اوس مشکله خبره ده چې څوک ووایي چې کومه خوا ډېره ملامته ده خو زموږ په داخل کې کوم مشکلات چې دي د حکومت او د سیاسینو په منځ کې دا یو ډېر عمده خبره ده اساسي او ټاکونکي خبره هم دا ده نو دا اوس د دوی دواړو دپاره حکومت دا ظرفیت نه لري چې سیاسیون راټول کړي که سیاسیون دا ظرفیت نه لري چې حکومت سره یو ځای شي د سولې په معاملې کې ګورئ که وروستیو جریاناتو ته سړی فکر وکړي حکومت تر یوې اندازې پورې زه د حکومت غړی نه یم لیکن څه انعطاف یې کړی ده مثال په ډول باندې مثالونه به موږ راوړو کانکریټ او مشخص مثالونه اول دا چې د سیاسونو لویه غوښتنه دا وه چې حکومت یې په دې باندې تومتاوه چې دوی په خپل سر باندې هر کار کوي او موږ سره مشورې نه کوي اما له دوی سره مشورې هم وسولې په ارګ کې له مشرانو سره او بالاخره بیا د قطر ته چې هم ځي ما داسې اورېدلی دی زه نه پوهېږم چې کومه ځای پورې دا صحیح خبره ده چې د قطر ته د 250 کسانو په ډله کې نوي یا سل کسه
تنا اهم کزی معرفي کړی دي خو دا خو یو ډول فشار ده د سیاسيونو له خوانه په حکومت باندې وارد سو او حکومت دا ورسره ومنله یعنی انعطاف یې وکړو دا اوس د سولې جرګه چې په یوه هفته کې امکان لري چې وشي دا څه معنی لري معنا یې دا ده چې په دې کې خو هېڅ حکم اشتراک کولو څخه منع شوي نه دي خو د یو ملت په نوم باندې یو مشوره کیږي مشوره یو اصل ده د افغاني کلتور او هم داسې په اسلام کې هم په مدني قوانینو کې دا یو ډېر بهترین اصل ده چې خلک سره کښېني او د مهمو مسلو په اړه باندې خپل نظریات تبادله کړي په دې کې څه نقص ده زه په دې کې هغه نه منمه نو داسې خبرې له بل طرف نه سیاسیون دوی انعطاف نه ده کړی تر اوسه بلکې دوی له ټولو هغه نه داسې معلومیږي له وروستیو جریاناتو څخه چې دوی دغه خپل هدف دپاره له مختلفو ذریعو څخه کار اخلي او غواړي چې خپل ځان په دې کې په مشروع یا نامشروع ډول مطرح کړي ډېره مننه اغلې سیمین تاسو ته بېرته راګرځو زلمی خلیلزاد چې روسي ځل دپاره افغانستان ته راوګرځېد افغان حکومت او سیاسیون ټولې په یو مېز کېنول تقریبا سهار نه ماسپښینه پورې مازدیګره پورې حکومت او سیاسي مشران ورسره ناستو خبرې ورسره وکړې هغه ځینې خبرې اشاره ورته قاضي صاحب وکړه خو یو ډول دوی سره یوه خوله کړل یا نه کړل خو تقریبا کېنول سره بیرته چې لاړه کیسه نور هم خرابه شوه هغه چې بیرته راګرځي دا د سولې مشورتي جرګه تحریم شوې ده د سیاسیونو لخوا نه همداراز کوم پلاوی چې دغه غوښته خلیلزاد غوښته هغه وړوکی پلاوی غوښته یا لوی پلاوی غوښته خو دا د 2500 نه خبره اوښتې ده د کسانو او بل دا چې د دوهې غونډه هم کنسل شوې ده بیرته به دغه حالات سازګار کول د بین الافغاني حل دپاره خلیلزاد ته څومره سختي څومره به اسانه وي څومره به خلیلزاد وکولی شي دا وارې سفر کې وضعیت بیرته نارمل کې دوهې غونډې امکانات پیدا شي سیاسون بیرته حکومت سره یو څه کښېني یا تحریمونه مات کړي د دغې دپاره د مشورتي جرګې په تړاو باندې اتفاقا سؤالتان تقریبا شباهت به سؤال قبلی هم داره و من ناگزیر که مطالب دیگر را عرض بکنم خب آقای خلیلزاد با عنوان از لحاظ حقوق بین الملل با عنوان مثلا یک میانجیگر حامل پیام طرف مقابل حکومت یعنی طالبان تحریک طالبان به حکومت بود در مذاکراتی که در ارگ انجام داد پیام روشن طالبان عدم تمایلشان به هیچ وجه در مذاکره با طرف مقابل با حکومت هست حالا که شما صحبت کردین این که آمدن دو جناح سیاسیون و ارگ را کنار هم نشاندن اونا رو به یک تفاهم رساندن و باز چی شد بس به این خاطر گفتم که این را میخواییم روشن بکنم پیام طالبان یا شرط طالبان این است که روی میز مذاکره خواهد نشست در رابطه با صلح افغانستان که در او حکومت هم حضور داشته باشه یعنی این انعطاف نهایی را بالاخره از خود نشان داد که حکومت هم وجود داشته و حضور داشته باشه در قالب و فرمت یک گروه سیاسی یک جریان سیاسی مثل دیگر گروه های دیگر چون طالب هنوز هم به این تصور است که این اداره کابل هست نه حکومت کابل و این حکومت را به عنوان یک حکومت دست نشاندی یا نظم برآمده پس از توافق بن میخواد حکومت در واقع نتیجه نظم برآمده پس از توافق بن میخوانه خب ببینین وقتی که یکی از شرط های اساسی طالبان این هست که با حکومت نمیشینه اینجا تلاش زلمه خلیلزاد به این معطوف شد که هم حکومت را وادار بسازه که تمکین بکنه به نحوه به این پروسه سال و از اون موضع سرسختانه قبلی مبنی بر این که به هیچ وجه این هم حاضر نیست که در فرمت یک گروه یا مثلا به یک شکل در کنار بقیه سیاسیون در شکل یا به شیوه در مذاکره با طالب بشینه که در واقع مدیریت این مذاکره در دستش نباشه از این موضع آمد انعطاف نشان داد و خب این انعطاف حکومت تحت تاثیر فشار آقای خلیلزاد بود ای کاش خود حکومت خود جناح حاکم خود دولت مردان ما با توجه به تمام مرارت هایی که ما در این سالهای جنگ دیدیم به این نتیجه می رسیدن که خود ابتکار عمل سال را خود به دست می گرفتن خود در با بقیه سیاسیون زیدخل در قضیه به یک تفاهم و یک نظر واحد و تعریف واحد در واقع از سال می رسیدن و یک راه حل چگونه یک میکانیزم خوب را که چگونه از یک موضع بالا و مقتدر به عنوان یک قدرت مقتدر اینا در مذاکره با میز طالب اجازه
دغه خړه پړه شوی فضا د افغان سیاست په برخه کې د سولې په برخه کې دا خړه پړه شوی فضا خلیلزاد اوس بیرته حل کولی شي مثلا ستونزه هوارول شي دا وایي خب خلیلزاد واقع امریکا در واقع ذائقه مردم افغانستان در واقع متوجه شدن توجه شدن نه تنها امریکا بلکه کشورهای منطقه هم. حتی امروز ما میبینیم که از گوشه کنار مختلف این قضیه افغانستان و سیاست جنگ و صلح افغانستان قارچهای سمی دیگر هم بیرون میشن بروز میکنن و اونا هم میخواین مثلا به نحوه در این فضای رقابتی اونا مثلا حکومت قطر در نهایت بحث من یک چیز میگم میگن دو نفر دوست خر دزدیدن سر تقسیم به هم جنگیدن آن دو بودن گرم زد و خورد دوز سوم آمد زد و برد و خر خرشانه بحث این است که آنقدر این اختلاف بین سیاسیون و بین حکومت در اثر عدم مدیریت حکومت ایجاد شد زیاد شد و که این لست را در واقع مورد قبول طالبان هم قرار نگیره مورد قبول حکومت هم قرار قطر آمد در واقع اداره این معضل را به دست یک این جی او داد فکر نکوی حکومت د طالبان و سیاسیون ترمنځ یو ډول بیوسه شوی غونډه خب دقیقاً ببینید زکه که د سیاسیون منی دیگر اجندا از دست حکومت هم خارج شد از دست حتی طالبان هم خارج شد و به دست یک این جی او قرار گرفت که با فضای سیاسی افغانستان آشنایی کاملا نداره و حتی شاید او تمایل و علاقه برای موفقیت آمیز بودن این پروسه هم نداره و این است که این پروسه به تعویق افتاد و امیدوار هستم که این بار آقای خلیلزاد که آمده دیگه عرض کردم که عادت بر این شده این ذائقه را فهمیدن مطلب چه ده تحصیل چه خب یک سازمان خواهش میکنم ببینید این که مهمان ها چگونه دعوت شوند و از این قد و بالای یا قد و قامت 250 نفر مقدار کاهش پیدا بکنه و به یک حد معتدل برسه تا مذاکرات شو یک مؤسسه مطالعات دقیق نامش نمیدانم بله بحث موزی یک مؤسسه غیر دولتی ای در واقع پیش برد تکنیکی کار با عهده گرفت میخوایم این رو عرض کنم که این طعم را خود امریکا در ذائقه مردم افغانستان و سیاسون و حکومت افغانستان این طعم را چشانده که آنقدر اینا در گیر اختلافات درونی و سلیقه‌ای خود میشن با حکومت آنقدر بر بقای قدرت خود از هر ابزار موجود در دست حتی دور زدن قانون اساسی حتی قربانی شدن در 5 سال آینده 45,000 نفر دیگر افغان استفاده میکنه که این جامعه بین المللی به خصوص امریکا منتظر از این نمیمونه که افغان ها دیگر اینا به تفاهم میرسن نمیرسن اونا باید سیاست خارجی معطوف به تأمین صلح را باید که تطبیق بکنن باید در منطقه هم اطمینان حاصل بکنن از عدم این که مورد تهدید تروریسم از اینجا قرار میگیرن از افغانستان قرار میگیرن اونا دیگه منتظر ما نیستن این است که آمد تا بار دیگر در واقع حضور میانجیگرانه خود در بین سیاسیون و بین حکومت جبران بکنه و به نمایش بگذاره و مجبور بکنه یعنی یک فرد دیگر از جای دیگر باید بیاید تا حکومت کار خانگی انجام ندادی خود را در حضور از اون متقلبانه بوده دارم انجام میده نه در خلیلزاد چی خلیلزاد رو طول کار نوکی که نه تاشم دوائی متوجه سب ما ویل چی تاشم ویل چی زنی مسئولیتون در حکومت دی کورانه دن دی باید دقیقا این مسئولیت حکومت بود جناها را دور خود آغوش سیاسی مهربانانه را باز میکرد همه را کنار هم قرار میداد خودشان ابتکار عمل به دست میگرفت یعنی که حکومت با قوت غیده باید دا کاری کرد دقیقا بله اینا حکومت به حد تلاش های سبوتاژانه را انجام داد که امریکا دیگر مجبور شد دوباره آقای خلیلزاد بیاد در این دور سفر هفتمین خود بیاید و دوباره اینا رو وادار بسازه به اینکه بشینه و یک هیئت درست تشکیل بده سفر خود داد امریکا خلیلزاد شروع کرده څو ورځې کې په افغانستان تم راځي سیمه باندې بم ګرځي دا واري د د سفر نه ستاسو توقعات څه دي یا مثلا هیله مندې مو څه دي د سیمې په تړاو باندې څه پرمختګونه به رامنځته شي د سفر سره د افغانستان دغه د بین الافغاني حل د پاره چې فضا ګډه وډه ده خړه پړه ده په دې برخه کې څه هیله مندې لري همداراز طالبانو سره به هم ناسته لري بین الافغاني حل باندې هم یو څه خبر شته دی چې خو طالبان وایي چې نه موږ دا ځلې هم امریکا سره د سرتیرو په وتلو باندې غږیږو دغه درې برخو کې څه هیله مندې لري چې څه پرمختګونه به وشي زما خو امیدواري دا ده چې خلیلزاد هغه تجارب چې لري د افغانستان او یو څه افغاني احساس چې لري په هر صورت که امریکایي دی نو یو افغان هم اول سر کې افغان دی نو دا واري زما امیدواري دا ده چې
ده قاطعانه تصمیم ونیسی په رابطه د مذاکرات بین الافغانی خاصتاً اول حکومت ته قاطعانه شکل باندې وای چې نور د خندنه افغانی مذاکرات بین الافغانی مذاکرات په وړاندې ایجاد نکی بلکې د باید په سر کې واقع شي او د دې لپاره زمينه سازي وکړي پس دغه بیا سیاسي نسره په دې ترتیب باندې قاطعانه مذاکرات وکړي او د خپل دغه نه استفاده وکړي اما د افغانی صلاحیت نه چې افغانان ته تجربه په اساس باندې منلې ده او هم یو بین مللي هم د امریکا یو باصلاحیت استازی ده په محل هم طالبان سره منګه دلته دا ستونزې درست دی چې کم زیات پکې شته چې حکومت په اوله درجه سیاسین په دویمه درجه خو طالبان په دریمه درجه دی قضیه کې واقع کیږي چې دا مذاکرات په دغه شکل باندې دغه شول دې شک نشته دی او اوس قاطعانه تصمیم ته ضرورت دی اما ځینې واقعیتونه هم شته هغه واقعیت دا دی چې کله دغه بین المللي روحیه سولې ته راوګرځېده یو خودجوشه ولسي ملي حرکت رامنځته شو د سولې او دې هڅه وکړه چې دا وضعیت داسې شي چې دا دولت بیخي د سولې د پروسې نه بیرون پاتې نه شي خپل اشرف غني دا سیاسي نه دی غوښتي بلکې د سیاسيونو کوشش وکړي چې دا داسې شخصي توګه باندې نسبه ځانګړې توګه غیر د حکومت وړاندې بونځي حکومت یو ضرورت دی نو حکومت مراجعه وکړه زه د دې شاهد یم چې کرزي صاحب 15 واره اشرف غني ته تلیفون وکړ دین پس چې ماسکو نه راوګرځېده چې زه درځم تاسو سره خبرې کوم په داسې حال کې چې ټول دا وایي چې اشرف غني د لاس ونیو او رای ور په چوکۍ کېنو اما د دې تلیفونو شاید زه په خپل یم په هغه حال باندې کله چې الته کومه فیصله وشي خبره وشي یو شی باندې د اتفاق کې برته چروز اعلان پسې بل څه وشي مثلا په د اخر وخت کې چې د اعلان وکړه د قطر دغه د ناستي چې دا ناست نور نه کیږي او دا یو دغه موږ د فرمایشي وایي دا قطر نه مطلب ده الته پریکړه د شي و چې دا موږ نه رادو مونږ ته کوشش وکړو چې په دغه لیست کې معیاري اصلاحات راشي او رسانو ته بالکل نزو خو په ما غوړز باندې د حکومت رسانو ته ورسوله اما غو طالبانو حق سلامل خو دا واقعیتونه دي دلته چې کټوازي صاحب ویل چې په دې کې وګد لست د کرزي صاحب نه د سنوا هغه یو ملي لست چې ترکیب د ټولو مشرانو نه او کرزي صاحب وو یا تک وو مشري د کوله طبعا وو یا تک صد د په کې خو دا د لست شو اجازه راک کنه د دلس نشو د ټولو سیاسي مشرانو لستو و یا تکاسه چې د ټیم پکې و اغاز پاول سر کې د قلم راوخص د خپل نامه باندې چلی پا را کش کړه پس دغه د و اته کسان د و اته نور کسان منزور و نه رسید د و اته مويستل د خپل دعوت الله بازر شول الله بازر شول دعوت الله بازر شو چې څوک سونه من درته واخلم دا جملې نه کریم خورم هم دا سه خبره پر رسولانو کې راغله چې د کزي ډیر دی خیر چې دا واته کسان دي دادم نه خیر دی مقصد سوله دی وشي زدم نه يم او وسم دا خبره کې ګرځي ټول وای چې ستا په نشټون باندې اصلا د جمع د مذاکرات بین افغاني جوړېدای نشي اوس کبه ماسکو کې نو دا مشري بچا کوله طالب بکوله ک د دې طرف کسانو بکوله یا په دې باندې مې مشکل پیدا کړي په قطر کې معنی خبره ده ک په تاجکستان کې کیږي معنی خبره ده ک دا ملکونه مراجعه کوي خو هغه ته په ملي شخصیت یا با تجربه او اوس په افغانستان کې منل شوې په منطقه کې منل شوې په جهان کې منل شوې په باندې غوږی په دې باندې کې کوم شي هلمندې پاتې دي کنه bale ډېر بالکل زما یقین دی چې یا به حکومت دا ور پلار کوي او سم لاره به د سولې نسی او په یو شکل به د مذاکرات کې د ملي حرکت د سولې کې داخليږي البته د یک شک نشته ضرورت دی هغه وزیران چې هغه د سولې طرفدار دي او سپوتاج نه غواړي هغه وزیران کې دي چې لاس دولس په دغه کې را داخل شي
د حکومت چې حکومت ورو ورو قدم په قدم راشي داخل چې ما تاسو ته مخکې دا مثال درکړم چې په هغه وار کې چې اول وار مسکو ته چې دی استازي ولېګل د دغه په مشرۍ د اجس دین محمد کاغذ دوی دلته اعلان پسې نه وای کړی چې دا د زمونږ نه دی اوس به دا روان ډیر مخکې تلی یعنی حکومت به ډیره زیاته برخه درلوده په دې دغه کې متاسفانه دوی خپل ورانه د خلیزاد دې وارې سفر ته څومره خنډونه او چیلنجونه موجود دي او کپلان ډولي وایو څه وړاندیزونه لري چې دغه سفر د ستونزو د اوس چې نوی را پیدا شوی د دې ستونزو د حل لپاره یو بریالی سفر شي زه فکر کوم چې ډېر ورته امیدوار نه یم ځکه چې پخوا هم د هلې ځلې ولیدلې او هغه مقاومتونه چې په داخل د افغانستان کې که د حکومت لخوا یې او که د سیاسینو لخوا یې ومو لیدل هغوی کې څه تغییر تر اوسه پورې نه دی راغلی زلمی خلیلزاد سفر او هڅې په هغه وخت کې کامیابۍ ته رسېدلی شي چې دی د خپل شاته د یو قوي بین المللي موقف څخه یعنی یو قوي مرسته او هغه د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې د امنیت شورا یعنی د ماموریت باید د ملګرو ملتونو ماموریت برخه وګرځي نه د یوازې د امریکا بله بله د په یوازېني صورت سره نه د امریکا حکومت کولی شي په یوازېني صورت سره دا مسله حل کړي ځکه چې دلته ډېر قوي حکومتونه دولتونه په دې سیمه کې په دې مسله کې ښکیل دي نو بل لحاظه بیا نو د نړیوال استازیتوب لپاره په خپل زلمی خلیزاد څومره مؤثر دی ولې بل کس نه رامخته کیږي نو دا خو اوس ګوره دی خو د امریکې د حکومت استازیتوب کوي که نه ما وویل چې د امنیت شورا کې خو یو امریکانه ده خو دوی باید نورو ملکونو توافق د هغوی سپورټ او کومک هم به اطلاس کړي دوی دپاره یوه ګډه مختلطه ستراتیژي په کار ده چې دوی پرې په توافق وکړي نو بلې خوا د افغانستان حکومت لخوا هم دا ضروری خبره ده دا درسته ده چې دوی خپلې هغه نیمګړتیاوې چې لري دوی باید د خپلو مذاکرو ته له سیاسینو سره له مدني ټولنې سره له مشرانو سره خپلو مذاکرو مشورو ته ادامه ورکړي د دوی توافق حاصل کړي کوشش دې وسي چې د دوی په سلوک کې بدلون راشي هغه خلک دې ته حاضر کړي چې نورمونه ومني بین المللي نورمونه خلیزاد دې سفر لپاره څه وړاندیزونه لري چې یو بریالی سفر شي یوه دقه پاتې ده خواهش میکنم زه غواړم دا ووایم په پای کې چې دا د افغانستان سوله ځکه چې دا د متاسفانه نه د افغانستان د سیاسي او ملي نوښت نه ده نه دا هغه نه ده دا سوله د نړیوال یا د امریکا د ارادې محصول ده نو په دې خاطر زه باوري یم په دې چې امریکا غواړي چې خپل سیاست پلی کړي نو هغه منتظر نه کیږي چې دا یو وګړي په ار کې دا خند پاتې کیږي کنه کیږي نه یعنی در نهایت اگر در واقع حکومت افغانستان بستر را برای این سال فراهم نسازه و باز هم با مانی تراشی های بعدی خود معطوف به انحصار قدرت و ابقای در قدرت خود بخواهد تلاشی بکنه این بار چون اجماع منطقوی و بین المللی فراهم است متاسفانه در عدم اجماع ملی هم منطقه هم بین الملل و هم سیاسیون دیگر حکومت را دور میزنند و صلح را انشاءالله که برقرار خواهد کرد. دریبر راتک نمان خدا مرا بله. تا دی خبری نشپیل پارم دوم را بی پلوی علام سپارم علام.